کې واګې جنګولې دوی فرهنګ غواړه که ووایي د هګیو فرهنګ خو موږ ته د ډېره وخته را پاته دی. څو هګۍ دې ګټلې تر اوسه؟ ولا هګۍ خو مې نو چې د شاس یو څو رنګې مې ګټلې دي او څو دانې دې بایللي؟ ډېرې مې بایلې، یو 10 دانې مې تقریبا بایللې دي. دا کالي دې ته چا کړي؟ څومره ښایسته کالي دي اغوستي نه؟ زما انا اغوستي. د افغانستان د اختر مېلې مو یادېږي؟ السلام علیکم دوستان، د اختر مبارک. څنګه یاست؟ ښه یاست؟ محمد علي ما وایي که یو خاطره لري یو خاطره راته ووایه. خاطره یې که ویوایستئ ولا لا تخرا بارك دي ولا حاجي صاحب واز بگی لاړ وایي ته د اختر په سهار راشه، ته د اختر په سهار راشه، زه به در ووځم تورې سترګې سره لاسونه. سلامونه او نیکې هیلې درنو دوستانو، نن د اختر ورځ په کاناډا کې په تورنټو ښار کې ده. دلته ټول افغانان سره یو ځای سوي دي او غواړي د اختر میله او همدارنګه د اختر لمونځ وکړي. په دې خپرونه کې موږ سره اوسئ. سلام سلام سلام، جوړ په خیر، اختر مبارک، سال خیر، جوړ کړی ده. صحتونه ښه دي؟ څنګه یاستئ؟ سلامت اوسئ. مبارک نوم مو؟ زما نوم محمد شعیب. احمد شعیب صاحب څنګه یاستئ؟ روزه په خیر وه؟ بیخي شکر الحمدلله په خیر تېره سوله. د کاناډا او د افغانستان اخترونه څومره فرق کوي؟ ډېر فرق کوي. دلته غټ غټ بینکوټ هالونه نیولي، په کال کې ګر سره 2 واره موقع پیدا کېږي چې زموږ ټول افغانان سره یو ځای سي، راسي یو ځای لمونځ سره وکړي. نو دغه ځای ښه خوند کوي. نو د افغانستان منظور خو ستاسو پوهه دی، هر چا خپل مسجد درلود، یورې مسجد. څومره کاله کې په کاناډا کې یاستئ؟ دا څومره اختر ده؟ زما خپله تقریبا 2 کاله کېږي. بله و نو در شپېته بالا د اختر منځونه کېږي. په دې 2 کالو کې په کاناډا کې یو ښه خاطره د اختر ته موږ ته ووایه. بس دغه اوس نام خدا ماشاءالله افغانان بیخي ډېری راغلي چې او موږ ته دغه افتخار دی چې موږ ځایونه ښایسته ځایونه مو نیولي چې او ګرد راسي یو ځای لمونځ سره وکړي. نو ورځ په ورځ په 3 کاله کې بیخي ډېری ماشاءالله. ډېره مننه شعیب صاحب، ښه ورځ ولرئ. سلامونه سلامونه ورور، اختر مبارک، سال د خیر، جوړ کړی دی، صحتونه ښه دي، طبیعتونه ښه دي، شکر چې په خیر مو ولیدې. څنګه ده نوی اختر؟ الحمدلله اوس خو مو دا د سهار دی انشاءالله پیل مو کړی دی. نو هیله ده چې ټول ورځ به مو انشاءالله دغه ښایسته وي لکه سهار چې مو پیل کړی دی انشاءالله. څنګه ده د اختر نوې ورځ په کاناډا کې او دا نور افغانان چې نن یو ځای سوي دي؟ ټول عمر الحمدلله لکه د وطن په څېر موږ هماغه دود و رواج لرو، سره یو ځای کېږو، عیدګاه ته لمانځه ته راځو. اوس دا ټول افغانان وروڼه را روان دي، آهسته آهسته لمونځ کوو. د هغه نه وروسته بیا انشاءالله د ملګرو کورو ځایو ته ځو د خیره سره یو بل ته اختر مبارکي ورکړو. دا څومره اختر ده په کاناډا کې؟ زما تقریبا 14 کاله کاناډا کې کېږي، نو 26 اختر مې راځي. 26 اختر. په دې 26 کالو کې د ښه خاطره د اختر موږ ته ویلی شئ لیدونکو ته؟ ښه خاطره؟ ښه خاطرې خو هر اختر کې دي، په دې خاطر چې یو اختر بل اختر انتظار چې دغه یو موقع بهترینه موقع ده زموږ د مصروفه ژوند تر څنګ چې ټول خپل افغان وروڼه په دې ځای کې یو ځای ووینو. هغه خلک چې په کاناډا کې دي او په افغانستان کې دي یا نور په نړۍ کې دي، هغوی ته څه پیغام لري؟ هغو ته بس د اختر مبارکي وایو او الله دې وکړي چې په وطن کې سوکالي او آرامي او اقتصاد برقرار سي او بس هغه خپل مینه او محبت یووالي ته ادامه ورکړو. باید په ټول نړۍ کې خپل اتحاد یووالی وساتو. آخر کې کومه ټوکۍ، کومه لنډۍ، کوم وړکی شعري؟ والله اوس خو لا وختي دی سهار دی، بیا هم ذهن کې مې نه راځي. انشاءالله وروسته به بیا خوشحاله. ډېره مننه، خیر اوسئ، کور ودان، ښه ورځ ولرئ. سلامونه حاجي صاحب، جوړ په خیر، اختر مبارک، سال خیر.
جوړې صحتونه ښه دي رمضان په خیر بخیر عمر دې تېر سلامت شه. اوسې ته ښه انشاءالله خیر. انډیوالان مهرباني کښېنئ صاحب دا هم څوم کال ده په کاناډا کې او څوم اختر هم ده دلته دا مو تقریبا 2.5 کاله به کېږي 2.5 کاله په دې 2.5 کالو کې د کاناډا او د افغانستان اختر څومره فرق لري هلته په وطن کې دلته نو وطن خو دلته د دې سره نه سمیږي وطن خو ډېر شیرین دی وطن خو د وطن صفت زه نسم درته کولی د وطن او د کاناډا څومره فرق کوي دلته م افغانان راټولېږي بیخي ډېر فرق کوي او د وطن د اخترو کې یو ښه خاطره موږ ته ووایې د وطن د وطن ده د وطن نو خو یې خاطرې ډېرې دي پکښې ورک وي چې کومه خاطره زه دا خو بیا به هغه خاطره د ژوند خاطره دی دا بیا هم چې ښکلې خاطره تاسو په ذهن کې همیشه کله راځي تاسو سره خوشحاله کېږئ موږ خو یو وخت چې عیدګاه ته به ورغللو دا مخکې را اړاوه د ترپالې اوار کړی و پر پشای ګټې پر لالې بایلې دا مخکې را اړاوه پیسې هم بیا ګره پر بایللې وې د هغه خوشحالي چې هم بایللې وې هغه خوشحالي دلته موږ نه دی لیدلی نه ده لیدلې دلته خلک میلې کوي که نه کوي په دې کاناډا کې خلک سره دلته خو راټولېږي میلو ته نه دي خلاص دلته باید کار وسي کار اوسي او دا دی خو د میلو نه دی میله خو نو افغانستان و نو ولاړې هغه هغه افغانان چې په کاناډا کې دي هغوی ته څه پیغام لري هغو ته دغه پیغام لرم چې دلته باید کار وکړي هلته باید په هغه غریبانو ځان خبر کړي په خپل وطن ځان خبر کړي هغه وطن ته آمادګي ونیسي سلام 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 اختر مبارک اختر مبارک اختر مبارک څنګه یې ښه د تعلیم څه شي ده الهام کالي دې څومره ښایسته اغوستي دي د اختر مبارکه ورځ ده څه شي لوبې کوي نن لوبه کوي نن نه کوي ولې دا کالي دې ته چا کړي څومره ښایسته کالي دې اغوستي نن انا اغوستي ډېره مننه خیر اوسې راکړه لاس کور ودان درنو لیدونکو تاسې دا خلک ګورئ چې شمېر یې په زیاتېدو ده تقریبا شاوخوا 600 خلک سوي دي السلام علیکم ایسے اختر مبارک سال د خیر جوړې کرایې صحتونه ښه دي خیر انشاءالله د اختر ورځ په خیر تېرېږي شکر دی الحمدلله د الله سره راضي الله جنس ناراضه الله روزي او طاعت او عبادت چې خدای تعالی د ټولو مسلمانانو د خیر البشر د امتیانو د ټولو قبول امین که د روزي مبارکه میاشت په خیر خلاص شوه شکر دی الحمدلله او شکر په خیر څو کاله کېږي په کاناډا کې اوسېږئ ان شاء الله تعالی اوس نو یو نیم کال کېږي تقریبا یو نیم کال د دجې او د افغانستان اخترونه څونه فرق لري خو نو داسې دی د جزه خپل رواج دی د افغانستان خپل رواج دی خو مقصد د دې مسلمانانو شکر الحمدلله ښه په جمعواري سره په ښه دغه سره د اختر لمونځ په ښه دغه سره ادا کوي د افغانستان د اختر میلې مو یادېږي او طبعا سخته ده بلکل مسافري ډېره سخته خپل وطن مو دی خپل وطن دی خپل وطن د بزو د خیر سره بیرته ان شاء الله تعالی خپل کلیوال سره به ځای کېږو او خدای مې الله مهربانه دی الله پاک چې مو خپل وطن را په خیر او خیرات کې خدای تعالی د هرې بلا سره وساتي الله پاک چې ټول ته انقیاد او اتفاق او ښه اتلي ورکړي خدای تعالی کامیابه کړي الله پاک چې ټول مسلمانان ته ښه ورځ ښه اخترونه ښه روژې ښه د قبیلت دغه ورکړي ښه د عبادت میاشت ښه د رحمت میاشت ښه د بخښونکې میاشت الله پاک دې ټول څه قبوله کړي ډېره مننه عزیز صاحب خیر اوسئ کور ودان خیر اوسئ ښه ورځ ولرئ سلام علیکم ورور ستړی سال د خیر جوړ اختر مبارک شه ښه انشاءالله سلامت اوسئ مبارک نوم زما نوم محب الله صاحب څه احساس لرئ نن د اختر مبارکه ورځ ده ډېر خوشحالي احساس لرم او ډېر ښایسته ورځ ده موږ د افغانانو لپاره بس خدای دې مو نور هم دغسې په اتفاق په یووالي کې او خدای دې موږ په خپل ملک کې سوله او ثبات راولي ډېره مننه امین که یو شعر یو ټپۍ یو لنډۍ یو ټوکی د اختر مبارکه ورځ ده ټول خوشحاله یو الله دې موږ ټول همداسې خوشحاله لري ټوکو دا شی مې نه دي زه خو بیا هم دغه ډېر د خوشحالي احساس کوم چې خپل افغانانو په مابینځ کې سره پر یوه یووالي او اتفاق یو او سوکاله ژوند ولرو هغه افغانان چې په افغانستان کې دي او دلته دي هغوی ته څه پیغام لري هغه افغانان دا پیغام لري چې بس الله پاک چې تل خوشحاله لري هلته بس موږ ټول افغانان چې دلې الله پاک خوشحاله لري الله دې خپل افغانستان
په سوله او ثبات باندې امين کې دا کالي دې په خپله خوښه کړي که چاره ته رالېږلي نه دا په توفیق راته راځي ډېر ښه افغانستان ده او د افغانستان څخه ډېر ښه ډېره مننه وروره خیر اوسې السلام علیکم السلام علیکم مبارک نوم زما نوم عبدالواحد دی عبدالواحد صاحب د کوم ولایت د کندهار ولایت یم د کندهار ولایت په سر کې خو سلامونه احترامات د کوچني اختر مبارکي ټوله هیوادوالو ټوله افغانانو ته چې په هر ګوټ کې دي ټولو ته وایم نو زه د موږ ټوله ښه خوشحاله یو ښه د خوشحالۍ احساس کوو نو دا اختر دی نو ډېر ښه الله بلکل دې په خیر راباندې چیر کړي امین کې دا اخترونه ښه په اتفاق او په اتحاد او په یووالي باندې کې الله دې مو خپل وطن هم را جوړ کړي امین کې دا اخترونه او د افغانستان اخترونه څونه فرق لري خپل وطن خو نو جلا دی خپل وطن اختر خو جلا خوند کوي خو بیا هم د خوشحالۍ احساس کوو موږ ګرد افغانان سره راټول سوي یو ګرد ښه په سوله او په ثبات او په ښه یووالي باندې ښه د اختر لمونځ او دغسې هم ښه د اختر روغبړونه وو نور نو مجلسونه وو داسې السلام علیکم جوړ بخیر اختر مبارک سال خیر جوړ کرای ده مهرباني سید ده خیر ان شاء الله خیر څه احساس لري د اختر مبارک ورځ ده نن الحمدلله ډېره خوشحالۍ احساس دی د پښتنو د افغانانو ټولنه ماشاءالله ورځ سره بلې په ټورنټو په ښار کې پراخه کېږي ټوله سره یو ځای سوي په کال کې همدغه ورځ یو بل سره وینو بالکل څومره کاله کې په کاناډا کې مسافر یاست تقریبا 6 کلونه مې کېږي په کاناډا کې 6 کاله د 6 کالو کې د افغانستان او د اخترونو څونه توپیر لري یو بل سره اولني کلونه ډېر زیات توپیر درلودی ځکه چې هغه ولس کمیونټي دغونه نه و ډېره سوې موږ په مسجد سره یو ځای سولو لا به سره ځایدلو اوس ماشاءالله دلته له ملګرو سره ما بحث کوی په همدغه باندې مال ماشاءالله الحمدلله انسانان بیخي ډېر سوي دي زموږ د کمیونټي خلک هم ډېر سوي دي بیخي ډېر توپیر یې کړی دی ډېر ښه که د اختر مبارکه ورځ ته یو ټاپه یو لنډۍ که یو شعر لري نن ووایاست لیدونکو ته والا ته اوس ما لاسونه په وطن کې به موږ لاسونه سره کوله بالکل او دلته خو سره کولی دلته نه کېږي یو کلتوري دغه نفر ته به باید تشریح کړي چې په څه خاطر تا لاسونه سره کړي نو هغه مطابق یو لنډۍ به درته وایم وایي موږ په نکروزو نه پوهېږو څوک چې لاسونه سره کوي یار به لري نه ډېر ښکلی بیا یې تکرار کړه وایي موږ په نکروزو څه پوهېږو څوک چې لاسونه سره کوي یار به لري نه ډېره مننه خوشحاله شوم درنو لیدونکو تاسو دغه ساحه ګورئ دغه ساحه کې به انشاءالله تعالی دلته یو کوچني اختر لمونځ ادا کېږي تقریبا شاوخوا 3.5 افغانان دلته راټول سوي دي او د ورکي اختر لمونځ کوي تاسې دا لوی حال ګورئ چې ټول افغانان سره راټول سوي دي او د اختر ورځ لمانځي موږ سره اوسئ سلامونه جوړ جوړ روغ اختر مبارک شه روژې عبادتونه مو خدای قبول کړي اختر شه په خیر دی روژه شه په خیر در باندې تېره شول الله مو غم مرکه څه احساس لري د اختر مبارک ماشاءالله ډېر ښه خوند کوي بس ټوله دوستان راغلي دي نو روژه مبارک هم شه په خیر سره تېره شول نو ټول افغانان دي ډېر ښه خوند کوي ماشاءالله الله خور کوي دا بلې وده مې خور دی تاسو نوم څه ده تاسو نو رحمانیه ده نو ښایسته کالي مې اغوستي افغاني کالي دا چا راته کړي خاله مې راته کړي دي خاله دې کړي د اختر مبارکي افغانانو ته ویلی سئ وویلی سم السلام علیکم دوستان د اختر مبارک سه څنګه یاست ښه یاست سلامت اوسئ خیر اوسئ دې چا راته ښایسته نوکریزې دا مې مور راوکړلې ده نوکریزې نوکریزې دې خوښې دي خود مې خوښې دي او کالي دې خوښ دي خود مې خوښ دي اختر کې سړی نوي کالي اغوندي څه خوشحالي کوي که نه ډېره مننه خیر اوسئ السلام علیکم سال خیر جوړې ښه ده بخیر ملګري ښه دي تشکر اختر مو مبارک تاسو مبارک تاسو مبارکي وایي ورور روژه مبارکه شه په خیر تېره شوله خیر اوسئ مننه کور ودان څه احساس لرئ
بیخي ښه د خوشحالۍ احساس لرو ښایسته روژه تېره شوله بس ټول افغانان ماشاءالله راجمع شوي دي بیخي ښه خوند کوي ښه ښایسته ماحول دی ډېره مننه څه پیغام لري افغانانو بس داسې خاص پیغام نه لرم خو دغه ډېر ښایسته خوند کوي چې ټول سره یو ځای ښه د عیدګاه لمونځ ښه په خوشحالي وکړو ډېره مننه خیر اوسئ کور ودان ترانه تاسو مبارک نو زما نوم سید عبدالله دی د کوم ولایت د ننګرهار ولایت یم د کامې ولسوالۍ ډېر ښه د اختر مبارکه ورځ ده که یو شعر یو ټپۍ موږ ته ووایې ولې نه ستاسې چې وایي وبه یې وایم وایي چې مور وي په دې خاوره زیږولی چې په هر ژبه ګویا وي نو افغان دی زما له خوا نه د اختر مبارکي ټول افغانانو ته د زړه له کومې نه وایم ډېره مننه دا د لورګانې کېږي بلکل دا مې اولادونه دي شکر دی د تاسو نوم صفا سعادت صفا سعادت ته څنګه یې نه ته ډېره ښکلې سوې نه یې نن دا کالي چېرې ته جوړ کړي زما انټي ها ډېر ښه که موږ ته یو شعر ووایې یو ټپه ووایې یو ترانه ویلی شې یو ټپه شعر ترانه شی ویلی شې د اختر مبارکه ورځ ده زه سوره اللهب ویلی شم ووایه تبت يدا بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد ډېره مننه دا لاسونه چاته د سره کړي دي څونه ښایسته نقش ده ما کړی تا خپله کړي دا د کوم ځای زده کړي شین نه ها ډېر ښه ته ستړی مه سې ته د طالب څه شي ده دا څومره ښایسته کالي دي څومره ښایسته بنګړي دي ماشاءالله درنو لیدونکو تاسې دغه ماشاءالله افغانان ګورئ چې شاوخوا 800 یا 900 افغانان یو ځای سوي دي په دې حال کې د مختلفو هېوادونو د مختلفو سیمو دلته په تورنتو کې راجمع سوي دي او د اختر مبارکه ورځ لمانځي او همدارنګه د اختر مبارکه لمونځ کوي تاسې موږ سره with 6 extra takbirat. Then you say Allahu Akbar. So after first Allahu Akbar, you read Salah. Then Imam will say Allahu Akbar and leave. Da gadr ghuch sab yamade ki ka baata da. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. بعض خلک ناجوړه دي بعض خلک د پریشانیانو سره مخامخ چې یا الله په خپل بارګاه الهي کې قبول کړي یا الله په خپل بارګاه الهي کې قبول کړي یا الله او یا الله موږ ټول ته توفیق راکړي چې د روژې بعد هم د ښه عملونه د قرآن شریف سره محبت یا د ټوله حاجتونه پوره کړي یا الله او یا الله د دې په پیسو کې په هر شي کې برکت ورکړي یا الله د شپې یا الله ته ځکه پېژنې چې نومان پېژنې چې انشاءالله اوس خطبه ویل کېږي اختر دې مبارک ایمان دې که بلتستا دې مبارک سلامت اوسئ احساس له د اختر مونځ دې وکړو ولا بس ته خوشحالۍ احساس دي شکر الحمدلله خپل ورونه را سره دي روژه مبارک هم شه په خیر تېره شوه بس دا ډېره خوشحالۍ احساس ډېره ښه دا اخترونه د افغانستان اخترونه څومره فرق کوي ولا د افغانستان او د کاناډا اختر خو ډېر فرق کوي
د مثال په ډول هلته دوستان ډېر دي نه یو د بل کورو ته سره ځي د عیدګاه ماحول غټ نه دا هم بیا هم غنیمت دی شکر الحمدلله چې په یو داسې هېواد کې بیا هم موږ مسلمانان سره راټول دي دا هم د خوشحالۍ ځای دی ماشاءالله نن ډېر افغانان سره راټول ډېر افغانان سره راټول شوي دي بیا شکر موږ خپله کمیټي ده ډېر د خوشحالۍ ځای دی مثال موږ سره ټول زموږ وروڼه دي خو دا بیا زموږ زړه ته رانږدې وروڼه دي ډېر ښه پیغام لري افغانانو ته ولا بس پیغام یې دا دی ټولو افغانانو ته چې الله دې انتفاق اتحاد موږ ته راکړي چې ټوله په یوه غږ په یوه همغږي سره یو ځای شو ډېره مننه تا ته مننه انشاءالله خیر به لري ولا طهارة بارتي ولا حاجي صاحب واز بگی لاړې راکه دا راکه سیستم مسلمانۍ مخکې به هګۍ جنګولې دوی فرهنګ غاړه کې ووایي د هګیو فرهنګ خو موږ ته د ډېره وخته راپاته دی چون دا د دقیق تاریخ باندې نه خبر چې د څه وخت څخه دی د ماشومتوبه چې راغلی یم دغه اخترو کې د هغه هم فرهنګ دی او ساتیري په اساس باندې هګۍ جنګ و بیا هر یو چې بایلي هګۍ ماته سي او بل یې ګټي ډېره مننه د نړۍ ټولو مسلمانانو ته اختر مبارکي وایم بیا خصوصا د خپل وطنوالو ته او بیا هغه وطنوالان چې کاناډا کې ژوند کوي نو نن ترینو چې په دغه اختر مونځ مراسمو کې واړه ماشومان مشران غټان ټول سره راغلي او چې اختر مبارکي ووایي او یو بل سره نږدې څخه وي د افغانستان او د کاناډا اخترونه څومره فرق کوي یو بل سره په اوایلو کې یو څو کاله مخکې ډېر زیات فرق کوو ځکه چې ګڼه ګوڼه د افغانانو ډېر زیات نه و اما اوس خوشبختانه چې افغانان ډېر راغلي او افغانان سره راټول شوي او ډېر په اتحاد او په اتفاق فضا کې سره اختر لمانځي خو بیا هم د وطن اختر خو د وطن اختر دی د هغې بیل خوند دی د هغې بیل مزه وي د هغې بیل خوشحالي وي د اختر مبارکه ورځ ده یو ټاپه یو لنډۍ یو شعر یو ټوکه که ولري موږ ته ووایاست والا دا خو د ډېر داسې پوښتنه ده وکړه چې کوم شی به بیا ذهن کې یو ټاپه یو شی خو به وي که نه د اختر باره کې لنډۍ دي ټپې دي شعرونه یا یو زمزمه وکړئ والا داسې ده چې یو قصه به درته وکړم پوه شوې دغه اختر مونځ لپاره خو د دوستانو ملګري ډېر داسې بعضې وخت په منډه داسې ځان ورسوي که نه نو زموږ یو ملګری و چې دغه کالي سرچپه اغوستی و راغلی و هغه بل ځل ویلی و خو ویل دغه به داسې لږ جالب وي دوستانو ته نو ستاسو څخه مننه چې دلته راغلې پوه شوې پروګرام و برنامه جوړوئ د وصال تلویزیون څخه مننه چې په هر د افغانانو په هر برنامه کې وي او د خپل د خلکو غږ نور افغانانو ټول افغانانو ته رسوي ډېره مننه مننه حسن صاحب ښه ورځ ولرئ
السلام علیکم. خیر خیریت د اختر مبارک سره د اختر مو مبارک سره روژو تراویح منځونه عبادتونه د خدای قبول کا دوتا دې قبول شي. د اختر مبارک ورځ ته یو شعر یو ټپۍ یو زمزمه یې کوم ته ووایاست؟ ولا یو خو به دغه ته به یو ډالۍ وکړو د افغانستان ولس ته مهرباني و اختر دې مبارک سي خدای پاک دې وکړي چې یو د خوشحالۍ او د سوکالۍ اختر ورته وګرځي او لر او بر افغانانو ته دې بیا مبارک بیا خاص طور پښتنو ته او په د افغانستان په هر ګوټ کې چې افغان ته مبارکي وایي خدای پاک دې وکړي چې یو ښه د خوشحالۍ یو څه میلې او ښه منظرې ولري ځکه چې موږ دلته خوشحاله یو په امن کې موږ وایي خدای پاک دې دوی ته امن راولي په لر او بر کې که په اخوا دې که دا خوا دې موږ پښتانه یو یو همیشه دې خدای پاک یو وکړي. مننه خیر اوسئ. ډېره مننه. What's your name, please? Imran. Imran, where are you from? Port Perry, Ontario, but from Kandahar. So how is your feeling today? The best feeling, so much Kandaris are here. We love coming here. In my area, there's no Afghans, so we come here to enjoy the Afghans and the culture and everything, yeah. So what's your message for the Afghan people and Afghan community? I wish we can all stick together, and I wish we can bring peace to our homeland and peace within one another. Nice to see you today. Thank you so much. Thank you. Thank you, thank you. اختر مبارک. روژې منځونه خدای عبادت قبول مقبول تاسو جوړ راغیاست. سو هګۍ دې ګټلې تر اوسه؟ ولا هګۍ خو مې نو چې شاس یو څوره نیمې ګټلې دي. او څو دلې بایللي؟ ډېرې مې بایللې یو لاس نیمې تقریبا بایللې دي. ډېر ښه. کومه ټوپۍ او شعر کوم ته ووایاست لیدونکو ته؟ یو ټپه به درته ووایم یو ټپه به درته ووایم وایي وایي اختر ته هیڅ نه خوشحالي وي چې کور یا دا به نرته اختر د نور مبارک سه افغانان یا وډي یا په وینو تک سور وینه بیرته له سره وایو دا به نه درته وایم یاره دا د غمیزه ټپۍ زه خوند نه کوي و یاره چې ته به خوشحالېږې یاره چې ته به خوشحالېږې اختر چې دوې ورځې رامخته سي مینه. السلام علیکم. مبارک سه تراویح جوړې ته خدای قبول کړي څنګه یې خیرات ان شاء الله. تاسو مې سعودي دي د خپل وطن مینه مې تاسو په دې ماته سره جوړ بشه ولا دغه عیدګاه خوند دغه دی په وسبل چې ګرد وطنداران سره یو ځای دلته موږ به دلته د احساس نه کوچ په کاناډا کې جیو نو چې شاوخوا وګوره ګرد د خپل وطن د افغانستان خلک خصوصا د کندهار خلک هم به ډیر دي نو دا ډیر د خوشحالۍ ځای دی چې موږ مثال دلته سره یو ځای کېږو نه دی دا نور وختونه ګرد سره ورکه په خپل مشکلات او په کارو سره اخته مګر یو بس دغه د عیدګاه پر منځ باندې نو الحمدلله ډیر د خوشحالۍ ځای دی چې بس ګرد دوستان او انډیوالان شناخته ګرد سره یو ځای دی او د افغانستان خلکو ته خصوصا د کندهار خلکو ته ټولو ته موږ د کوچني اختر نیکمرغه مبارکي وایو خدای تعالی دې ډېر خوشاله ولري موږ خدای دې خوشاله ولري. بالکل تاسو زمون کېږي دغه مې مشر زوی دی نظیر احمد نومیږي دا مې بیا دغه کشر زوی دی وکیل احمد نومیږي دا مې کشر زوی دی محمد اغا نومیږي دی مې زوم دی شفیق احمد نومیږي دا مې د اکا زوی دی سردار ولی نومیږي. ډېر ښه. ټولو ته د یو سټایل کالي کړي خو د دې کسټم نه دي کړي ولا په ده ولا که زما سر خلاصېږي سهار چې ما ولیدي داسې نه ولا د شکل یو بابا دا اوس موږ د خوا دی که د بل چا د خوا دی موږ ولا که سر په خلاصېږي دلته بیا فرق کړی دی دلته مثلا زوم ته کړي دي زوی ته هم نه دي کړي ولا د زوی نو دغه شوق نو دی خو لري دغه کالي خو نه اغوستله دغه د شوق نو نه پوهېږم چې دته اوس څه فکر ولاړ سوی دی. ډېره مننه. سلامات اوسئ جوړ اوسئ. السلام علیکم. مبارک ان شاء الله. مبارک نو اقبال احمد. اقبال احمد کوم ولایت؟ د کندهار ولایت. کندهار ولایت. د کندهار ولایت د خلکو فرهنګ برکه کوي د اختر په ورځو کې د اختر په میلو کې ولا بس د کندهار داسې خلک دي ماشاءالله ټوله د میلیان خلک دي نو اختر انجوایمنټ سره کوي مطلب
ګرځي او اوس خو تاته معلومیږي چې په کاناډا کې چې دی یخ دی او چې یخ تیر شي د خیر سره دوبی را روان دی نو په دوبی کې ماشاءالله موږ دغه لرو ښه پکنیک پوینټس لرو مطلب زو وزو په میلو باندې وزو نو ډېر ښه خوند کوي د کندهار خلک په میلو باندې مشهوره دي ډېرې میلې کېږي بله څومره فرق لري د افغانستان اخترونه د کاناډا اخترونه یا په نورو هېوادو کې اخترونه څومره توپیر لري داسې دی چې تاته معلومیږي په کاناډا کې اختر چې دی موږ تاسو اختر یوه ورځ دی او په وطن کې چې 10 ورځې مې 15 ورځې مې ټول خلک ولاړ شي په میلو باندې وځي دلته داسې دی چې مطلب کارونه ډېر دي سره خلک کارونه کوي او مصرفیت ډېر دی نو په دا خطر باندې د دا ځای اختر او دغه ځای د وطن اختر خو ډېر ښه خوند کوي بالکل د اختر مبارکه ورځ ده که چیرې یو لنډۍ راته ووایي یو ټپه راته ووایي یو ټوک داسې ټپه خوشحالۍ یو خبره وي که نه د خوشحالۍ ورځ بس ټولو پښتنو افغانانو ته دا پیغام لرم زما د طرفه ټولو ته اختر مبارکي وایم د کوچني اختر نیکمرغه مبارکي الله پاک دې زموږ تاسو وطن کې خوشحالي راولي الله پاک دې موږ تاسو ته اتحاد او اتفاق راکړي چې ټوله په اتحاد او په اتفاق ټوله پښتانه وروڼه واوسېږو نو دغه زما پیغام دی ټولو پښتنو وروڼو ډېره مننه الله دې ښه ښه ورځ ولرئ سلامونه له درنو لیدونکو تاسو دلته یو لوی فامیل ګورئ ماشاءالله السلام علیکم اختر مبارک جوړ دا ته ماته لږ ځای راکړئ شکر دی الحمدلله ته ښه شپه ورځ په خیر تېرېږي سلامت اوسئ اختر مبارک سه تاسو مبارک تاسو عبادت شکر دی الحمدلله سلامت څه احساس لري په کاناډا کې بیخي ښایسته احساس لرم اول ورځ بیخي ښه احساس دی الحمدلله زموږ نو 15 کاله کېږي دلې تقریبا ډېر ښه اختر مو کېږي چې ډېر ښه ماشاءالله لویه کورنۍ یاستئ بلې و الحمدلله او دلته نن اختر ته راغلي یاستئ تاسو احساس تاسو خوشحالي څنګه ده الحمدلله اوس خو ډېره ښه ده شکر دی الحمدلله ښه په خوشحالي سره تېرېږي ښه اختر دی الله پاک په ټوله دنیا په ټولو مسلمانانو خصوصا د افغانستان په ولس باندې په غریب خلکو باندې په ډېر ښه توګه سره تېر کړي څونه توفیر لري د افغانستان اخترونه د افغانستان میلې او دلته ولا توفیر خو نو ډېر لري هغه خپل وطن دی وری اختر ډېر ښه خوند کوي ښه دوستان قریبان شناخته ټوله پکښې کې دي خو دا خامخا جلاوطنه ده بیا هم ټوله موږ سره وروڼه یو نو په دې لحاظ سره اختر دلته موږ د افغانستان پر کال منځو شکر دی عیدګاوې لرو یو تر بل کورو سره زو سره المنځو نو الحمدلله ډېر ښه اختر دی ډېره مننه سلامت اوسئ الله دې ونازو ماشاءالله تاسو مې ولیدئ د افغانستان د خلکو او فرهنګ او ټول شیان مې ذهن ته راغلل دا د افغانانو عیدګاه ده د افغانانو د اختر ورځ ده او طبعا باید خپل په کلچر او خپل په کالو کې څه احساس لري خپل کلچر ته تاسو دلته راغلي یاستئ خپل خلکو سره دلته اختر لمانځئ ډېر خوشحاله چې دلته خپل په وطن خو نسته او خپل د وطن خلک سته نو د دې سره اختر لمانځو ډېر خوشحاله ډېر د خوشحالۍ احساس او څونه توپیر لري دلته اخترونه په افغانستان کې ډېر توپیر لري په افغانستان کې زموږ اختر چې دی 3 ورځې د مخه شروع سي بیا تقریبا 13 ورځو پورې دلته خو نو دغه یوه ورځ راغلو بیا هم الحمدلله چې افغانان سته د اسلامي کلچر سره بیا هم ښه ډېره مننه خیر اوسه ډېر د خوشحالۍ احساس دی الله تعالی چې بس موږ ټول ته اتفاق او اتحاد را په نصیب لکه سره چې یعنې دلته موږ راغلو الحمدلله کمنټري ماشاءالله ډېره ښایسته یعنې ټوله په اتفاق سره راټول سوي ښه لمونځ وسو بعد هغه د افغانستان کوم مراسم چې موږ په افغانستان کې دننه په خپلو ولایتو کې ادا کول یعنې هغه دلې ادا سوه ډېر ښه خوند یې وکړي یعنې کم هګۍ جنګېدل کم مثاله خبرې روغبړونه ماشاءالله کم یعنې ډېر د خوشحالۍ احساس تاسو ټول یو فامیل یاستئ که چیرې هر یو معرفي کوي ښه به وي ماشاءالله دا اکثره ټوله زموږ یعنې د یوه ګوند ملګري مجې ټوله د بانډار یعنې مثاله خبرې دا محترم املا نومېږي دا رسید احمد جان نومېږي محمد داود نومېږي دا حاجي صاحبان دي نو دا جن محمد نومېږي حاجي صاحب محترم دی دا محمد علي نومېږي هغه نصر احمد نومېږي دا بل لور دی هغه یې بچیان دي نو ماشاءالله ټوله بس راغلي یو اختر لمونځ ما ادا کړي هغه د وطن مینه پرې ماته سوې ده الحمدلله شکر الحمدلله یعنې که څه هم په خارج کې یو موږ خو بیا هم خپل یعنې کلتور او عنعنات مو نه جیر کړي الحمدلله یعنې سره راټولېږو خپل هغه د اختر لمونځ مو ښه ادا کړي
هغه بعد مو یعنی ښه روغبړونه شروع شول یعنی عیناً ما داسې احساس کوي چې ما چې زه په خپل وطن کې ډېر ښه خوند یې راکړ. څه پیغام لرې د افغانستان خلکو؟ پیغام دغه دی چې ټولو ته چې یعنی په اتفاق او اتحاد ژوند سره وکړو، ښه خوند کوي او عمرې ښه دغه پر چا ګمان پر چا وکړو، یعنی مثاله خبرې یو در بله ښه مینه محبت سره وکړو، ځکه چې دلته چې موږ راغلي یو که څه هم خارج ملک دی بیا هم الحمدلله دا زموږ کم ځای چې زموږ ساحه ده کور دی، ولاکه موږ داسې احساس کوو چې دا مثال خارج ملک یعنی ماشاءالله ټوله بس الحمدلله ښه اسلامي ماحول دی، ښه 5 وخته لمونځونه په جوماتو کېږي، ښه نور دغسې. په دې ټولو کې د چا ښه ټوکه زده ده، یو شعر زده ده، یو لنډۍ، یو ټپه، یو زمزمه؟ ټوکې نو ولاکه اوس نو څه ووایم، محمد علي وایي که یو خاطره لري یو خاطره راته ووایه. یو خاطره یې که ووایستئ. د څه خاطره ووایم؟ خاطره در باندې راغلي یا مثال د دې ځای پورې راتګ السلام علیکم. د وصال د تلویزیون ټولو لیدونکو او اوریدونکو او کارکوونکو ته د اختر مبارکي په سیج ټولو افغانانو او جمله الاسلام ته د اختر مبارکي والسلام الله جي ټوله خوشاله خیر سه. السلام علیکم، جوړ بخیر، اختر مبارک، سال بخیر، صدق خیر، بخیر مونږ دې بخیر است. شکر. د اختر اول ورځ ده، د خوشحالۍ احساس لري کنه؟ ولې نه لرو؟ په کاناډا کې اختر څنګه ده؟ ښه ده، شکر الحمدلله. کندهاري ټولنه ده، موږ تاسې خپله پښتانه د افغانستان خلک دي سره ټول دي ټوله، نو ښه خوند یې وکړي. دا ماحول ډېر ښه خوند ماته راکړي، د خپل د ولس د افغانستان سره ټول دي، خو د هر ځای ولس په خپل ځای کې سره ټول دي، که د انجان دي که پاکستانیان دي که عرب دي، خو زموږ د کندهاریانو بیا دغه ځای و خپل د افغانستان د خلکو. مخکې دوستانو وویلې چې تاسو ټوکې هم زده دي، خاطرې هم زده دي، که چېرې یو ښه ټوکه یو ښه خاطره ولرې؟ یو خاطره به درته وایم، موږ ته د ورکو شوق په د کندهار کې د کندهار خلک د ورکو ډېر شوق لري، نو په سکاري باغ په کندهار کې د میلې یو ځای دی، دلته موږ ورکې کولې، نو دلته بیا د 15 ورته وایي چې تور ورته وایي، د تورې بازي ده، انا انډوال مو د ورکې کولې برای حساب انځ غلط سو، نو موږ دا شاخواته نه د دې سیل کوو. دلته بیا یو مرغه دی جل ورته وایي په کندهار کې، دا شوکي کندهاران خو شوکي د په سر جوړېږي، ابره د حساب ورک برای چې وی ټکوله دا ټکېدل به جته وایي جېش تاوان راوړي، برده پر دبل مشکا وغم دا بلته ویله وزت خو د عبدالله جان اتاک په عبدالله جان مغزره خراکه، عبدالله جان خو کدا مشهور غزت شو مانه ته شوراري جوړ کړی دی، مغزه په جره خراکه بارو موږ په خندې چې نه. د افغانستان خلکو ته پیغام څه بس پیغام د افغانستان خلکو ته خصوصا دلته چې اوس هغه افغانان په کاناډا کې ټول ته خصوصا دغه پیغام دی چې وروره ټول دې په خپل چوکاټ کې د خپل اسلامي خپل وطني پر خپل د سیستم زندگی روان سي ان شاء الله. دلته ما چې کم خلک دي معنا چې کم خلک مسلمانۍ کوي ډېر پاک خلک شایسته خلک سته، نو چې ټول په خپل سیستم زندگی روان سي ان شاء الله دلته ژوند برابر دي، مسلمانۍ او زندگی دا چې په خپل لاس ده، نو خدای دې خپل ملک را جوړ کړي، ملک جوړ دی الحمدلله، خدای دې نور هم ښه په آباد کړي ټریټ کړي چې ټول بس خوشحالي ارزای سمرونه موږ ډېر خوشحالي شکر ده ډېره مننه. درو لیدونکو ډېره مننه چې تاسو موږ سره وئ، دا هم زموږ د اختر خپرونه، په بلې خپرونه پورې مو الله مو مل شه.